لوګر دا میساینه کان تر غلیو وړاندې ورزو خو دلته اړیو چې دلته د میساینک د کان د ساتنې غونډ کومندانم لزانه سره بوزو پښتنې به دا وی چلتا د کیندنو کارونه کوم ځای ته رسیدلی اطلاعات او کلتور وزارت څه کړي د دې ورخوا افغان سرتیری څومره چمتو دي او تر کومې توانېدلي چې د دغه کان امنیت خوندي کړي دا او دې ته ورته پښتنې به تاسو سره وي هڅه کوو په دې خپرونه کې څه ناڅه ځواب پیدا کړو تر پای را سره اوسئ مننه کمانډان سپ تر دې ځای را تراغلی دی میساینک د امنیت په اړه راته وایي څومره توانی دي چې امنیت خوندي کړي بسم الله الرحمن الرحیم سمنوال عبد الله دی احمدزی کمانډان غونډې میساینک څنګه شته سب بهتره معلومه ده کمانډان غونډې میساینک د کلمخ کې اساس د فرمان رئیس جمهور اجازه وي د 1450 نفر تشکیل ده چې درې کنډکه په دې لوګر کې دي یو وخت په بامیانو کې ده یو ټوله جوزجان سره په مسیر کې وظیفه اجرا کوي دا وسن شفیلن ولاړی ا دې اول کندک نه هم پوسټه ده چې په دا غره کې په اثر کې ده تقریبا 2200 متره دی ارتفاع ده چې د اکمالات په دې غراري په واسطه باندې کو او دا اثر تنګي ده چې په دې کې مخالفین دي کومندان سب په بامیانو کې تاسو کندک وزلت اړتیا نشته هغه مغه نظر په تشکیل چلته د موږ یو معدن ده زغالو دیغه ساتنه په خاطر باندې هغه قطع پروت ده دغه پوسټ خو فکر کوم اخري پوسټ وسیلې نه وړاندې به د تاسو پوسټ پوسټ یا ختم پوسټ کې نه څنګه نه خیر نه دا خو وینې چې دغه تقریبا 1 کیلومتر 1 کیلومتر خواته دښمن ده او دلته موږ اخري دغه کورو کې نو نام نه دی دغه سیمه دا بالکل نام نه دی تاسو کدا یو مشکل لري چې د سرکې امکانات نشتا وغه تنګي دغه تنګي باندې میچ لار دی وسایته نشتا دا یو لار ده چې په دې باندې ته اکمالات کې دا کله دغه ورستۍ پوسټه دا یوازې لدې سیمه نه پراته خو بل لار نشته چې تاسو دې اکمالات وکړي نه خیر نه پام دغه ځکه تاسو خپل وینې چې د امکانات به خنسته دي سرک پام دې کیبل په واسطه باندې موږ په تاسو غسر چناري پوسټه نه میږي په اکمالات کو خطر یو ځای به ور شو راځي چې په هغه
سر کال انشالله خیلی خوب پیش میره دیگه. نمیجا صاحب ما زیاره جور کردیم، برای جور کردیم و دایم سربازی وطن هستیم، با خدمتی وطن آمده هستیم سه به هر قیمتی که باشه. دغه او بدل تسنگ را خزوی لاندینه تر دې او بل لاندینه قراره ده سربازان په خپل شاره جګی یالت قراره ده په قراره کشکو کومه سربازان د شپې د ورځې د وطن خدمت لپاره آمده ده او بم جګیو چې مقصد د دیوال لخت او مقصد نازکان مخبل جوړو. تاسو سرتیری د دیوال جوړول سره دي تاسو بس دا دیوال جوړ خدای زده چې مونږ خپل ځان ونه ساتو وطن شو ساتلای دا وان خپل ځان بساده به وطن ساتو مازیګان جوړو چې کله موزین مخ دښمن سره به جنگ نشکونه مازیګان دلته جوړو خپل ځان د حفاظت لپاره خپل ځان د دفاع لپاره مونږ مازیګان جوړو سه تاسو دا خپل شوق جوړو یو کجبری دي نه سه دا مونږ خپل شوق خپل وطن ته هر څه چې د وطن د خدمت لپاره مونږ به حتی د سر د
په قیمت چې شي مونږ آماده یو د وطن د خدمت کوسه کمانډان سه دغه سي څو نورې پوسټې لري تاسو چې دومره سخت اوسي محترم موږ تقریبا یو سلو وو پوسټې چې دا کمربند دي تاسو نږدې په کمرې کټای سي چې موږ پوسټې یو سرحد دم د خاک جبار ولسوالۍ دا ازر ولسوالۍ دا مسیدا او چرافیا دا بیرته بیا د خواته د مداغې ولسوالۍ پورې د دې موږ یو سلو شپږ پوسټې کمربند دي یعنی سرکوي پوسټې یو سلو شپږ پوسټې دا هغه سخت پوسټه به اندغه کلی دین نور سخت دین نور 26 پوسټه دا 27 دا چې تاسو ویني په هغه سرو کې دي چې ډېر سی پوسټه دا تقریبا اکثر پوسټې د موږ ټول سرکوي دي نه دا سبا مشکلات هم هغه مسایو غوړي د موټر یو تم نشي چې دا دا واره کې چې څو پوسټې شل ډېر پوسټې دي نو راته نه پوسټې ټول په سرکوي دلته سرتیر خپل کار کوي دا څنګه چې ساده دا نظر به شوق علاقه چې خپل شوق لري د وطن دفاع په خاطر باندې ویني دلته خو مګر دښمن سره تقریبا په یو کیلومتر کې موقعیت لري تاسو په خپل سترګو وینئ نو لکه مخکې چې قومندان سه پوسټه دا خبره وکړه د خپل حفاظت په خاطر باندې مضبوطه ستنګرونه جوړ کړی دي دا سرکوي پوسټې د موږ د تقریبا 2200 متر ارتفاع ده چې د کمالات هم وینئ تاسو په خپل په کیبلونو باندې جګیږي او دا حکومت طاقونه چې جوړ کړی دي امدا غیتاسې د وطن زړور سربازانو جوړ کړی دي چې هیڅ مونږ په یاشوي باټه کې مشکل نه لرو تاسو دغه نور بخپل قومندانې پوسټ تاسو تشریح درکې چې دوی یاش څنګه د پوښ زمان رسیدګ نه رسیدګي دا به دوی تاسو ته وایي قومندان څه چی درته رسیدګي تر اوسه زمونږ خوراک وختن تو وختن را رسیدګي و چې اشه چې د میاش میاش مونږ ته را رسیدګي د قومندان صاحب دوی د تلاش لپاره او بل څه چې دی دیګي کې اوریزي دی وخه دا میوه ده دا روزمره مونږ ته را رسیدګي کومه کله تر اوسه د ستونزې سره نه مخسوي ځکه دا خو ډیره جګه ارتفاع باندې دا په کیبلونو کې او سره خیزول دا بستونزمن وي تر اوسه ستونزې سره نه مخسوي تر اوسه پورې فضل د اعلی د ستونزې سره نه مخ مخ شو کوم چې مونږ کیبل شکل ده شکل ده دا پړای کو سبات مونږ د اجرات کړی دی بس داسې خاص مشکل سره مونږ نه مخ شو اوس څه پخې دي اوس ورزم پخې دي سر نن دی ورځې نو به ته تاسو هر اگر مو ورځې په خو که واخه مو سره په خو خنن واخه په خړنی دي سکه چې بیګاله پاره مونږ واخه بیګاله پاره په د ګرمۍ لپاره ورځې دي دال دي ناخد دي کچالو دي لوبیا دي دا شان دي ورځې سره په خو خیر سنځه نشته په دې دي چې خوانده شې ست ان شاء الله شته ان شاء الله شته وایز د سر خلاص کې سر خلاص یې ګورې نه دی ورځې وګورې د کیفیت دی ورځې مونږ شته ډېر چاته ده مونږ نه دی مونږ ورځې ده د دې دومره قرباني چې او سرتیرې په کیلومترونو پورته راخیزي بیا په کې بلکې یا شر اخیزي او لاغه ورا خو عدالت څلیر وې ساته پروتي داسې ګڼي پوسټې تا نورې میاد کړې کار وشته که نشته کار څو چنان دي دلته دلته خو د غوینې چې موږ او تاسو په سترګو باندې وینې دا کم د چنانو ده او مخکې شاته چې وا کم د افغانانو ده دلته د اثر کارګران چې هغه ځای کې وسی او دلته چنان چې کومه قرارداد چې کړی ده په دې کم کې وسی
دغه ساحه چې دا تاسو لاندې وینئ دغه کاسه دی معدن ده خپله، او د دې غره شاته چې هغه کوټۍ غوندې ښکاري هغه د اثار باستاني غر ده. نو دا غونډ په دې شکل پروت ده لکه کمربندي. ما مخکې تاسو ته ویلي چې د مداغې نه شروع ده، هغه سرحد موږ د مداغې ده داسې راځي په مخامخ د ازرې ولسوالۍ دغه چې واورې پرتې دي یوغولندې هغه سرو کې په خپله سترګو وینئ زموږ پوستې دي. دا خوا ته راتاوېږو، بیا خاک جبار ده، خاک جبار نه دخوا ده مسعی ده، مسعی نه دخوا چراسیا ده، چې موږ به د کمربند کابل برلوی چې د دې معدن د ساتنه کوو. کمربند کابل هم یو چې یعنې د کابل ښار امنیت هم د دې غونډ پورې مربوط ده چې یعنې تامین امنیت یې غونډ کړي. تاسو خو امنیت خوندي کړئ، دلته کار کوم ځای ته رسېدلی؟ کار روان ده نه ده روان؟ چینایان شته نه شته؟ دلته خو چینایان شته، کار خو د دوی د وزارت معدن او د وزارت اطلاعات فرهنګ موضوع ده. کار د وزارت معدن ده چې وزارت معدن د دې ایم سی سی شرکت سره قرارداد کړی ده، یعنې موږ د امنیتي نگاهنه هیڅ مشکل نشته. داسې کوم مشکل لري وزارت معدن سره د آثارو مسله ده، یعنې د امنیت نگاهنه هیڅ مشکل نه لري. د آثارو مسله کوم ځای ته رسېدلې؟ دا کوم ځای کې چې مس دی دغه په سر باندې آثار دي؟ دغه مس خو تقریبا 150 کیلومتره کې ده. نو همدغه چینایان قرار چې دوی وایي چې په همدغه ځای نه موږ کار شروع، په همدغه ځای نه ده چې د آثار دي کې. نو د دوی حیاتان راغلي دي، په تهوه هم به ورسېږي انشاءالله. د رئیس جمهور امید دا ده چې سر دې کله به کار شروع کیږي، او تاسو وینئ هغه مشینري، دغه مشینري چې تاسو وینئ دغه د کندنکاري دي، یعنې د مسو د ویستلو برمې دي چې په دغه ځای کې موقعیت لري. تر اوسه خو څه نشته، کار نشته؟ نو تر اوسه پورې دوی سروې کړې ده. نو دوی انشاءالله آماده دي، نوي کال ته خدای مهربانه ده چې بس کار به شروع کوي، یعنې د موږ د امنیتي لنګانه هیڅ مشکل دوی نه لري. اطلاعات و کلتور څه کړي دي؟ هغوی آثارو باندې لګیا دي؟ اطلاعات و کلتور تقریبا د روزانه 400 نفره کارګر په مغه آثار بستاني باندې روزمره راځي کار کوي. نو نتیجه وزارت معدن پورې مربوط ده، چې وزارت اطلاعات فرهنګ پورې، چې وزارت اطلاعات فرهنګ څومره نور کار کوي د یو کار. هغه پوسټ لاړو افغان سرتیر الته اکمالات پسیمونو کې بیاو پډیر سختي خوراکا وی عاشق خسوي. شاوخوا ول سو افغان سرتیر دلته په پوره سرخندن او قرباني د میساینک سیمه ساتلې. خو 15 چنای انجنيران دي، او د دې ترڅنګ د اطلاعات او کلتور وزارت د لټې مویل کیږي. قضاوت هم تاسو ته پریږدو، د دېونی خبرونه هم پام نه ځای پاتې رسیږي. تر بیا او په لوي بخون کې خدای سپارم. علامه مل